ज्यादा तासोता आगे खजी सर जमग हिस ताल्लुक निष्ठा और काशिम चुटी के दुकान ना तासो काशी पदे के स्वयं मदा यारा का कसूरे वी ओ कोना ए पतला दे सजा पकार दा आ सोफिया से शुआ आ उसमा सर ना राजी ओ से मगज स्कूल तना वा रागली अला काशी जिया अस्सलाम वालेकुम मम्मी वालेकुम सलाम रोटी पसे रागली ननन कोर के बखरम सही शुआ त सोफिया सर के न जरोटी रोडम नन तो कोर द सिंगर आ गई अवल तो माते दो आया तो नन स्कूल ते न वेतले जवाब रा कमाला जितल होम सहर स्टाप मख के या दानिया वाली वेल जे नन नवर आ गले आहो समा तबीयत खराब हो जक ज प वख रा हम दवा खले युखरे हसी काशी त जर सिंगर आ लिनन बस नन नपस बुज दुकान ते नजम वली चादर तो सवेली सो बस दका का जुमूट खराबी पर मामूली मामूली खबर बाने में रटी और नन कोई हद को द बाबा बारे के गड़बड़ी खबर कोली बस उमदा से तेरा गम आओ सही दे उकड़ा ततलो हिस जरूरत निश्ता हसीम द सबान ब जमानो करी शुरू शी आओ द स्कूल गाड़े ब म्यूड़ी राउड़ी तनखाइम खादा تکور کیو سا کچھ تاسو جوب کوینو نو بما خانه لگی زیا زتی د خپل بچو د پاره مهنت کوم ما تخخ کاری شابه یو سخری اوخو او براوړم یو منټ اوس ته امی ته ما وایا سو چې زما طبیعت خراب ده ګنیغه و پریشان شي نو ته امی ته لانه دی ویلې نه خزر اٹھا اخر کے دیش طبیعت تے خوشی امی امی لار کے راز رکاشی میں لوشو جوڑے نن بابا سر نو تلی دانیا ما تا منی کڑی وی کنا چی کاشی سر دا ملاوی دو ضرورت نشتا لاری کی میولی دو نماز نکڑی وی یو خبر رو کم تاسو تا سو سوفیا سکول تا نور آغلی سوفیا سکول تا را نغلی نو ندر آزی تاسر داغی سخم دی کاشی وی چی سکول تا خوتا لیوا ہاں سا مطلب مطلب دا چی اغد سکول پا بانا تا لیوا خو سکول تا را نلا اللہ دے خیرو کی چی چرتا کی لارا کی چرتا تا لیوا نو کاشی و تا رو سدل تا راغلی واپس براغلی خط زا کپڑے بدلی کا زا شاباش ما تا خو اول نی یروا چه دا بچی بیم دا مور پا قدم باندیزی یا اللہ دا ٹول دا عزتونو حفاظتو کے پتا نیشی چرتا بتلی وی سوشو امی لوری تو ہوا یا نن سا شویو سو نن دا سکول نظر را لی آغا زما سر کے دردو کننو مصر آلے پا وقت چھوٹی راکا کور تا خو دیرا نا وقت را لی آغا ززکر آغا لیو چی تا سو پریشان نشای سوفیا ما تا دروغ والی وی
زما خو زما په لور دومره ناز دی. ما ته ښکاري چې زما لور زما د زامنو د پاسه ده، زما په هر درد او غم پوهیږي. اوس ما ته رښتیا رښتیا ووایه، نن چیرته وې ته؟ خبر یم چې سکول ته نه وېتلې. شکر دی چې ستا ټیچرې سره زما نمبر او ما ته فون وکړو. چیرته وې ته صوفیا؟ رښتیا رښتیا وایه. امی ما تا ته ویلو هم چې زه سکول ته نه ځم، تا زما یو مونرې ده. سکول ته ولې نه ځې صوفیا؟ هلته کې ټول ما ته سکول کې غلا وایي، او دانیا او سیدرا زه په ټول سکول کې مشهوره کړې چې ما د ترور د کور نه غلا کړې ده، او څوک زما خبره منیم نه. او پرنسپل میم ویل چې زه به ستا لاسونه مات کړم. هغوی ویل چې امی ځان سره راوله. خو لورې ما ته خو پته ده چې زما لور غلا نه ده، زه به د میم سره خبره وکم. خو ما تا ته ویلی وې ستا او د چاچو بیا خپلو کې جنگ شوی و، او اوس هم میم به ستاسو په خبره یقین نه کولو. ولې به یقین نه کوي؟ ځکه امی، ځکه چې د سیدر ابو خو ژوندی دی که نه، هغه د هغې دپاره جګړه هم کولی شي. خو زما ابو خو ژوندی نه دی، او زه خو یتیمه یم که نه، زما دپاره به څوک جنگ کوي؟ زما لورې، زه یم که نه ستا دپاره جنگی دولا. تاسو خبر یې؟ ما نن ټوله ورځ په پټه پټه تېره کړې ده، خو تاسو ته پته لګېدلې وه نو ما ته به ډېر غوسه شوی وای. راځه سبا نه به زه تا دې سکول ته نه لېږم. دا والا تو بابا سره نه بیتلی؟ تله وما خو زر راغم. تو روټه پسې ولې نه راځي؟ کاکا جی می را لېږي نه. یو خبر وکه، تا بابا سره جنگ کړی دی؟ نه خو. هو کې دې شي کاکا جی ما نه خپای. خپه دی؟ تا به خامخا څه کړی؟ دا څه کوي؟ ما منی کړی وی چې دلته مرازه. ولې چاچی، ولې زه دلته نشم راتلی؟ امی کاشی وی ویچ بابا ما نه خپه دی. ته چپ شه دانیا. چاچی دا سه سه شوی دی چې تاسو آو کاکا جی دواړه ما نه خپه یې. کاشی زه ستا د هیڅ سوال جواب در کولو پابنده نه یم، بس دلته ما راځه او چې راځم د گیټ نه بهر ودرېګا. چاچی ما دا سه سه کړو دی چې تاسو ما ته دا سوای. تا و اونری دل زره دی زینا. او ته ماما نکړې وی کنه چې هغه سره مو ودرېګا او بیا مو سره ولاړې. زه دنه نه. امی دا خلک بدلېږي ولې؟ خلک بدلېږي نه، خو مونږ پې پوه شو. خو ما خو ګڼله چې کاکا جی مونږ سره ډېره مینه کوي، خو هغه خو ډېر بدل شو. ښه واوره زویه، سبا مې د کار اوله ورځ ده، نو ته کور کښېنه، صوفیا به هم کور کې وي. نو صوفیا به سکول ته نه ځي؟ سوچ کوم چې سکول یې بدل کړم. بیا دلته خو د هغې اډمیشن فیس هم نه و، فیس هم کم و. ته د دې غم ولې کې کاشي؟ سمچی کېږي خبه کېږي. امی خو کاکا جی او چاچی په رویو کې دومره سختي ولې راغله؟ کاشي تا سره د سوچ دپاره څه نور څه نشته؟ څه سمچی وشو زمونږ د خو دپاره وشو. امی چاچی ما ته دا ولې ویل چې که بیا زه هغوی کره تلمه نو زه به ګیټ کې خپل سوال جواب ختموم. اوس بس کا، چې هغوی ته منې کړې نو بس. عجیبه ده، اول خو به هغوی دا خبره کوله چې مونږ کره شف شي، او اوس وایي چې ګیټ کې خپلې خبرې ختموه. ما وویل که نه، هلته د تک هیڅ ضرورت نشته. دا شوی د ټولو تانونو 64,135 روپۍ. که د وزن حساب وکړو نو بیا خدا سلور راځي، نه سلور نه پنځه، 1,05,000. نن تاسو ډېر زر راغلی. او حساب کتاب مې برابر و، ډېرو ورځو نه مې کړی نو.
خاغ کاشی را غلیونن سی ویل تا پوسی کولو چی تاسو مونگ نخفا ولی یه تا ورد سوخو نوی دا سو هم چیوشو سجاد ولی آغا چرتا چاتا دا ویلو کابل دی نن پا دکان که کاشی ما بیزتا کو مال غسرال و آغا پاسی دو لار نخرو تو خیو گورا زی چی کلم دا کاشی طرف تو گورم نو ما تی دا مور آغا عمل رایت چی سجادا منگ شریف خلقیو بس تاسو دا کاشی دکان تا راتلل بند که چی کاشی زیرازی نو دایفت دارا بیتا منگ سر نختمی گی خاقی خو چرتا تا دوباره فون نده کردی ما تا بولی کئی فون چی اوم کیو چطول سا ضرورت نیشتا سا پتا دا چوس منگا پا کم مشکل که چی ورشا لگا چی جوڑا که شابا آو روڑا ما افت ما سا تپوس کو لوتانا تو سر حاشر سنگا پیجنی زما مطلب دے چھے داول نا دے اگا پیجن دو کدل تا سکول کی دیور سر ملاقاتو شو آغا نا سکول کی میں ملاقات شویو خا حسی خو سر حاشر دی رولز این ریگولیشن پا معاملہ کی ما ہمیشہ سٹرک لی دلی خوستا پا معاملہ کی حقا ہی اس رولز فالو نکڑل او جوابی در کو حسی نن تاریخ پوری حقا دا سے جواب چالم ندیور کری ز سوی لیشم دا حقوی مہربانی دا حسی او خبرو کم تالا او سو خپل زان بدلول پکار دی زمامت لب دی ڈریسنگ سینس او لکس یقینو کا دا پدا سے ہولیا کی تو ٹیچر کم او دا بچو مور زیادہ خکاری مس درخشا زما دری بچی دی نو دا بچو مور خوب اخکارم سا او مائی گاڈ اب سر حاشر دی نا خبر دی جی آو اغتا پتا دا ما خو سبل سے گڑل سو اب ما گڑل چی کی دیشی چی سر حاشر پتا زڑا بے لی لی خو تین گارڈ چی دا سی حس نشتا خزر ٹک دا تا لار شخ پل کلاس اٹینڈ کا تا خو زما دا سر نای او دیر غٹ ٹینشن لری کو Come in, please. Assalamualaikum, sir. Waalaikum assalam. Zidana na rat lesham? Razi, of course. Tashrif ki di. Singa was tasu dumber was. دیر خس سر ٹول خلقم دیر خدی That's good to hear کسی قسمتا تا ہم مسئلہ وی یا کم خبرتا پریشانہ کئی نو ما سر شیر کوئی Thank you sir تاسو بچی سنگ دی چرتا سب کوئی آگئی او ستاسو مشر زوی اقصر از ما ملاقات نده شوی سنم خولی و تاسو داغو جی کاشان کاشان آغا اصل که آغا تعلیم پری خو آو نن سبا خپل تر سر پا دکان کی دک کپڑی پا دکان کی دا ام آغا تر ده چی زماور سر ملاقات شوی
جی می صفت تاسو ته نخکاری چی کا شانت نورم لا سبق ویل پکار دی زما خوډیر ارمان دی سر خو زه څه وکم د خاندان په دباو کې رالم او ما هار ومنلو او صوفیا هغه چرته سبق وی پنځم کې سر اوس محله کې یو سکول کې مې هغه داخله کړې خو هلته ډېره خوشحاله نه ده خو ډېره لایقه لور ده زما آی ایم شور شی از ما ته د هغې سترګو کې ذهانت ښکاري نومی څنګه دی مس عفت تاسو څه سوچ کوئ سر هغه اوس ما سره نشته تاسو سره نه دی د هغه ترور هغه زما نه واخیستو هغوی کینیډا ته شفت شو I'm sorry. I'm very sorry. Sir, ما ته پته ده چې ستاسو مخکې په ما ډېر احسان دی خو څه زه تاسو نه یو ریکوېسټ بل کولی شم جی شور سر څه تاسو صوفیا لم دې سکول کې اډمیشن ورکولی شئ تاسو زما تنخواه نه د هغې فیس کټ کوئ پلیز تاسو صوفیا سبا خپل ځان سره سکول ته راولئ اډمیشن به وشي تھینک یو سر مس عفت کاشان راضی کئ مخکې سبق ویلوله زه به خوشحاله شم که هغه هم د صوفیا سره سکول جوین کی څه سوچ کوئ سر هغه زه د دواړو فیس نشم افورډ کولی ما چې تاسو ته څومره وویل تاسو هماغه عمر وکئ ډونټ وری اباؤټ د ریسټ دغه شانتی خزوله ډېرې نخرې ورځي او په دغه نخرو باندې هغې ډېر څه حاصلې نو قریبه ما ته ملو شوي وم دغه شان عفت تا ته سرحاشر څنګه ښکاري جی